د کابل شاروالی د مرکزی څانګو د کارکونکو د تیرو دریو کلونو د دینی او فقهي درسونو زده کړه د دې ادارې د دعوت او ارشاد ریاست لخوا په لیکلې بڼه وارزول شوه چې د پایلو تر اعلان وروسته به ممتاز کارکونکي د یاد ریاست له لوري وستایل شي. په تیرو دریو کلونو کې د دعوت او ارشاد ریاست د مدرسینو لخوا د یاد ادارې د بیلابیلو ریاستونو کارکونکو ته په منظمه توګه فقهي او عقیدتي درسونه ورکړل شوي دي، چې له امله یې اوس مهال د اسلامي مسایلو په اړه د کارکونکو پوهه لوړه شوې ده او د چارو په ترسره کولو کې د پام وړ ښه والی راغلی دی. د کابل ښاروالۍ د ارشاد او دعوت رئیس مولوي رحمت الله صاحبزاده په دې اړه وویل، د کابل ښاروالۍ مشرتابه او کارکوونکي د دعوت او ارشاد د موخو په پلي کولو کې مخکښ دي او دې برخې ته ډیر پام کوي. نوموړي زیاته کړه چې د مرکزي ریاستونو او ناحیو د کارکوونکو د فقهي او عقیدتي زده کړو کچه ارزول کیږي او د یاد ریاست مدرسین توانېدلی دي تر څو په ښه توګه په دې برخه کې کارکوونکو ته معلومات ورکړي. زمونږ غرض او مقصد د ښاروالۍ د ټولو مامورینو د امتحان اخیست سلو داده چې کوم درسونه موږ ورکړی دي، ګورو چې څومره مامورینو دینه اخس کړی دی، څومره مامورینو په دې کې کوشش کړی دی، څومره مامورین دې ته متوجه دي. بیا د هغې نه بعد موږ ته نتیجه هم لاسته راځي. د نتیجې نه بعد دویم صورت دا دی چې ګورو په دغه نتیجه کې اول نمره، دویم نمره، دریم نمره تشویقا بیا دې دپاره انشاءالله والعزیز د موږ د ریاست د خوا نه بعضې هدیې تحفه ورته برابر سوي، هغه هم ورکوو تشویقا. نو خلاص غرض زمونږ د امتحان نه دا وي چې دا ملګري نور هم دې درسونو ته متوجه شي.